زما په خوره په هنتونا کندرما جوړوي زما بچي ببيا تنزري او کون تري ساتي پلار زما د پار پلار چې دچا خوره نکړي بیا بدہ غکور وانا سنگا سپین سرے ساتی تشنا سترگی ورت ست دمینے سنگا اکڑی حغچ تل اڑوی سترگی مرورے ساتی بسم الله الرحمن الرحیم شروع پا نام در رب الجلال یو سره زما کې زما یو پروگرام راغی دی یو سړی لس لک روپې چې د غیب شو دا بهر مول نه راغلی او بیا ولې یو ټیکسي ډرایور غا پیسې ورکړي امرګری ما ته ټلیفون کوي ویره غا مرګری راځي مال غا پیسې راکړي وای چې کوم زمانه روکه شوی او تقریبا پاکستانی لس لک روپې دی پای کې د برټش پاسپورت او نو ډیر سیزونه دي ما ته خبر چې دې را پیسې درکې زم درمنډه کوم بهراله پروگرام خو تاسو کته ټیکسي ډرایور بیا راغی او هغه ینګ لکو جی نو هغه چې کم دیر ځان چې دا واخر څه کړو ټیکسي غستو هغه ته په کور کې تقریبا نه کسان ناستو یو غټه والے د یو غټه وټم دا یو ټیکسي ډرایور وال مالک هغه ته وی مې دا پیسې تا ولې دل ورکول هو بس مړه هغه وی نه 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 دا خبر هغه ماته اف د ریکارډ کړي بچ دا په پروګرام کې نه شامل زکه نن شامل نه هغه ماته اف د ریکارډ دا خبرو کو وینا وې دا پیسې زو واپس کوم ځکه چې اسې نه دا چې ته زماره زوی پکې خراب نشي چې زوی مې رور مې دا غته پکې دا تاو ته پونه رسې نو خوده نه را پکار ده او مای ډیر ډیر لا دا پیسې دا لاله وی غته ورسې ده قدر منو نن هم ز چې راغلی ما دا کالو خان تانه دا صوابه کې راځي او دا وخت ډیر خغلی ولاړ هم دي تعارف هم د سره کوم او دا هم ولاړ دی پدې کې راکا کاجی راته لا دا مو یې ویډیو ویډیو غانې دا ګوره مې زمام دا خایښ وو چې پسې روزه کې ملاقات شي په چیلک کې ملاقات شو مې دا سه خو زمام دا ملاقات نه خو بیا دې خغلو ته چې زه درېګم مال په خپل باندې ما ته دا یو احساس کیږي چې ما ته مخامخ حکم سړی ولاړ دا خو بالکل داسې لکه ما ته چې خدای بخری داجی ولاړی لکه دا داسې یو مقام دی بهرحال مختصر دا چې دلته یو کاکا جی نه بهر مل نه ولا ازبی پیسې را لګلې تقریبا 3,44,000 روپۍ وي هغه ته دوی والی بیا په هغه سم څه چل کېده ځکه چې بهر نه ولا بچی پیسې را لګلې بابا به تاسو تخکاری هم خدای دوی په جون کې برکت واچي دوی پکې خپل لاس امداد منډه ترډو په شمګور صاحب ڈی ایس پی ستاسو یو جهان مننه جی لیاقت صاحب سے چو نویر خان ستاسو ډیر ډیر مننه ډیر ډیر غټه دعا رجی سړی د بابا تاسو غټه نو بس لکشن مختصر راته دا وای جی چې کسان هو گرفتار شوی دي دا سو سونو لکشن پکې سم پوي کجی بسم الله الرحمن الرحیم یو غزر رولم بیت تاسو تر کلی وای مچ تاسو بیا رالی او تاسو دې پروګرام په ذریعہ باندې د ډیرو خلکو سبق ملاویږي د غلطو کارونه اوړي نو دا په تیر ایک 2000 کې سوانه دا بابا چې دې دا مخامخ ناشته د زوی چې کم دی په فارن کې مهنت مزدوري کوي هغه 3,44,500 روپے د رالی ګلو یو بیل بینک ته چر دا به دی واخلی او د دې سکوټي موټي خرابې دي هغه به په مرمت کې به جوړ کی نو دې بابا چې کله پیسې را واغسته او ضرور نه پوري کې پوري شو دا رکشراله لکه دی خو ګیمران دی ګیم جوړ کړي چر څنګه داسې یو کمزور سړی وګورو چې هغه په اسانه والی کیږي نو بس دې ځان سره رکشا کې دی رستو کې ناستا هغه ته مخ کې کینا مخ کې دې ځان سره کینولې دې هغه چې کم دا دی خو ولاړ دې تاسو دا داسې ډډه او پیواله دا وته بابا وته لګه خوشوي چې جی دې را لماتې کړي اوم دا چجو ماته دوه وخت چې کم دې دته دا پیسې والی انو بیا چې کم دې هغه مونږه پکې حالي زری شروع کړې عمران شهید صاحب چې زمونږ ډی پی او دی زمونږ لپاره یو چیلنج کیسو نو د لیاقت شاه خان او د ماستر شاه خواکې نمیر خان د دیخوا روستو د غا ذاکر خان د دې چې کم دې ډېر حالي زری جوړ کړو د دې کیس نگرانی ما پخپله کوله نو زه دې له داد ور کوم چې راسي یو انټریس شي دی ټریس کو او دا زمونږ د ټیم ورک سیله دا ستاسو وړاندې ده یو جهان مونږ جی لیاقت صاحب جی دا غنکپان دی جی بالکل خپا خغنکپان دی
او یوسف جان سب د دینه مخ کې ډی سپی سب خبر وکړه زب کې یو خبري زادګي بکوم لکه مونږ اکثر نن سبا کیسې سیسوم ردی مونږ وایو چې په جدید انساني طریقو باندې مونږ ټریس کړو دا یو داسې کیسه چې دا مونږ پاغه چې کوم په خوانی طریقې دي روایتي طریقې دي دا مونږ پاغه روایتي طریقو باندې دا کړم مطلب مونږ غیر چا پیره کتل چې زمو په دې ریجن کې په دې علاقې کې صوبایي سمره کڼکپان دي چې دا قسم اکټیویټیز غي کوي نو هغه کسان به مونږ ټچ کول او غي به مونږ ټارګټ کول نو پایګه خوده پاک زمونږ دا کسان راوستلو نو بلنه د دې درېمو نمبر دونه خراب شو دا پکې وروه بس مونږ خو د یو تور سیو دا نور خو بیا د خپل ملګری ځان سره خي چې سوک سوک پاغي موقع باندې وو چا چا دا کاروي سرانجام کړی دا نو هغه بیا د خپل د ملګری خي جی کاکا جی د گیم چې ته په خوانی لوبغاړي دی کاکا جی بالکل دی خپل هم تاسو ته وي د زوړ ګناګار دی په دې لوب کې دا ایکسپرت دی دا یو سړی سن اس ایکسپرت وي د کاکا ایکسپرت دی دا چې سوک پوي نه جب نه ول مالو باسي لیاقت شبدار ته وشه دی دا زوی په دوبه کې مزدوري کوي سعودي دا جی په دوبه کې دی بابا زوی دغه کوي او نن سبا تاسو ته پته چې ګرانی زیات دي او خرچیم زیات دي نو دی بابا له ټیم ټو ټیم پیسې را لګلې خو هغه به یې ساري دي نه لکه څنګه چې موږ هم تنخواه من خوالو بیا په 10 15 ورځې پس سنې کنه جی په مشکل رسی میاشته دی کاکا تاسو وی چې زه خو پیسې در لګم او تا میاشته نه رسی نو دا سی بو کو چې زبا تاله صرف خرچه در لګم باقی به ځان سره جمع کوم او بیا به تاله په یو ځای درو لګم نو زه کوټه موټه په برابر کړم نو دا څنګه چې ډی سپی صاحب خبر وکړه چې په 13 جنوري باندې جنوري په 14 نیټه باندې یو بی ایل بینک شوی اړې په دغه باندې اکاونټ باندې ازوی پیسې راولې غلې او دا بابا لاړو ملته نه دا پیسې واغستی مونږ باقاعده دي چې خلې زله شروع کړو ترانزیکشن مونږو کتل بالکل بابا چې کم رپورٹ کوي اکچوال رپورٹ کوي لکه بعضی خلک دا وایي چې بابا زیاتی وي کم واغ خبر هیڅ نشته بابا چې کم رپورٹ کړي دي مغه اماونټ د بینک نه ترانزیکشن دیږي او جی دا بابا حالت شو بابا خو چې مونږ لراله نو دې ځکه یو ممبر سه بور سره ودی کلی دا سه خلک شته چې هغه د خدمت د لپاره تانی ته منډه وای ځکه چې بابا دینه مخ کې تانی ته نو راغله نو چې مونږ ولیدو نو مونږ ورته کاکاستا لاله پیسې دي ان شاء الله مونږ بشپو ورځ یو کو خوستا د پیسې به تاله مونږ راځو که چې هغه د عمر په یو داسې حصہ کې دی چې د برداشت نه شي باغی د برداشت نه و نو مونږ او ډی سپی سه به بار بار به مونږ دیره غختل او دلبه متسلیم ورکوله خپل هلې زلې به مونږ کولی بلکې ایون چې بابا دا غنه پس خراب شوی هم دی فزیکل سچویشن به تاسو ګور ډیر زیات کمزورې شوی هم دی اوس ویل بالکل ډیر زیات واره بیا هم دې صد بی اخري تاسو کومه ایسه جوړ شه دی نور وردار تونم کړی دی دوی دا سیزو منه دی له خوځي গ্রেফতারি د دیم د کړه مو سره کسټډي د دوه ورځې دا نیمن خان جی د تفتیش کوي ډی سپی سه پډاریک نگرانی کې زم دغه ساتم ان شاء الله د نور د ګروپ سونو ملګری چي دي او استاد شکریا خصوصي پدې ادا کوم چې ان شاء الله دا ویډیو خلک ګوري دا سه خلک به چې دا غي سره به دا سه زیاته شوي د نور د بچو یتیمانانو حق به والي ان شاء الله خلک بم راضي کې دي چې چاغي اون پیجني لکه دا چې کلمنګ ټریس کړو د بابا ته مونږ دی په ویډیو باندې و خودلو نو بابا به چومدا بابا چې و د من پیسې ایست دي بیا دې موږ فزیکلی لته وغوښتل نو بابا په ګراوند باندې چې کچوم دا دی نو داسې به کېدی شي نور داسې خلک وي چې کېدی شي غیر پټونم نه کړي او د دې ستاسو په دې ویډیو په ذریعہ باندې غیر د تصویر او اسکیجول ویني نو ان شاء الله بالکل رپورٹ وکړو د دې نه چې کوم کار دی کړی دغه تخپل خپل ریکورډ میلاو شي نمیر خان سره پکې اضافه کول غواړي جی نو بس د دې کې سره ریلیټډ چې کومه خبره وي هغه خو ایس ایچ او سه وډی سپی سه وکړلې څنګه چې ایس ایچ او سه وی جی را کم داسې ګروپونه یاد هغه تاسو په ایس ایچ او سه باندې سوال وکړو نو داسې خلک چین خامخا په علاقه کې دی په دې خبرو او داسې کردار سره دی مشهوري نو هغه خو ان شاء الله انریکارد بمونګه ثابت وو دغه شانتي اوم د دې چینو د قسمه وارداتو کې چینو خپل نوم شته خو د دین علاوه تاسو د دې پروګرام په وساتت سره چې دین زه عوامو ته دایو خبره کوم چې څومره دغه شانتي واردات کیږي او مطلب دا د زیاتې پیسې سو کوړي وروړي نو دتی طریقې واردات دی چې اکثر لکه هوندو ول سره چینو مطلب د دې یو انفارمر یا دې کی یو مرګری ګرځي را ګرځي دغه شانتي چې دینو مطلب دا دی ګونو کې نو کم کس اغا دی په نظر کې اغستی چې را کم کس زیاتې پیسې را واغستې لو اغه سره چې نو بل څه ملګری یا سوګنی نو مطلب دا دی د اغا غ پیچا شروع کې او د اغه نه پاغه د ار ګروپ ځان ځان اغه طریقې واردات یا د غ شانتي چې مونږ سومره لکه د موټرو داغلو شو یا د غ چونو دی چې چرته سو ګاډي ودري اغه په نظر کې ساتي چې غي د ګاډي تنو یو ملګری اغه پسې ګرځي را ګرځي بل دلته ګاډي تکین یا د غ چی نو د غ شانتي دا ما چې دا خبره کوم نو صرف تاسو د پروګرام په وساتت باندې کوم چې را سوګ زیات پیسې وروړي یا دغه کینو هغه په کار دادی چې لوکټي د بینک نه پیسې راخلي یا داسې چې دینو قیمتي څه شي او وړي وروړي نو چې هغه خامہ خزان سره او بل بیا غیر چا پیردا سي خیال کې ولي چې دې څنګه راوته
نو دک شانتی بور پسې دی دا مرګری خامخه یو کس و چیره دومره پیسې د زما در واغستلې دی طرف ته دیزی نو زو مچیره فدی سلسله کې دا عوام مطلب دا د سنه سلوکوټی احتیاط کینو ان شاء الله چې دا سی د قبل کم کی جی جی ز دی نمیر خان خبر مخ کې بوزم زمونږ د پښتونو یو علمیه دا چې دا څه قسم خبرو کې مونږ وایو چې راوندې مونږ خپنه شي زما رور تربور مونږ خپنه شي نو هغه مونږ پټو خورو سره ډېر غټه مسله جوړه کی نو خو خبره بداوی دی بابا تاسو ته بده خپل مو دی و چې ما ته به وی چې رزه د سرزم خو ما ویل د پښتو معاشره د تاول بوزم بیگ د کنه دا غې نه پس بابا تم پوره ټنشن هغه به تم جوړ شو بچو ته سرزم د پولیس ډپارټمنټ څومره دی نو مونږ ته نو مهرباني دی و کی دا څه قسم چې څه قسم د پیسو خبرې یا داسې ضروری خبرې نو ځان سره د خامخه یو کس نیم داسې زموار بوزي چې څه خبرې چې بیا کم از کم غیله بیک اپ خور کوي کور کوي اساس مهرباني پر موکړه جی تاسو یو جهان مننه قدر مونږ وړه غوند کې دماغ لو بیا را دوی سره خبرې کوم جی ویلکم پاکستان انټرنیشنل کارګو د ټول پاکستان آزاد کشمیر او انډیا تا درشل نا تر درشل د کارګو سہولت د ټول مسافرو د فارا ویلکم پاکستان انټرنیشنل کارګو ستاسو په غوښتنه هم سمندري او هم هوائي کارګو پاکستان انټرنیشنل کارګو نوم د اعتماد دا بهر ملک د مسافر پیسې چې دین دا وړې د تړتک وی بیا چې خبره د شیخانو سر جی شیخانو سره دمو دا بچې مړه بس یو خپکه کې باندې جی مړال تب په تنور کې بس جون تی رول دی روغه دو پیسې ګټل د ډیر ګران دی جی ما غز جون کتره کله کله لاړ شم صحیح دا دغه بلډینګونو کې کتا سو ګورې جی دلته کې زمنګ د پښتنو بچل تخپل ارمان خخی ګورې گاڑی بخو د شیخی که سمندر دے خود شیخ تے که مزیدو که چرچی خود شیخ تے او که دلاس پولی دی ناغذ مال پختون بچی پلاس تی جی اگر که جدای دا ناغذ مسافر پا نصیب دا اگر دا مور پلانا چی دیر لر دی جی اگر دا مسافر پا نصیب دی جی اگر مزید و چرچی او خود آغی دی جی پریگستان که چی کم شیخ وقت تیری مزید خطول دا آغی دی بس خدا دعا کوم چې شیخانو سره سوم رشي کې دی ویم یا الله دا ټول سره کا دا پختون جوړه لرو زکه چې هلته کې زما پختون بچي چې کم مسافر بچي کم جون تیری ولا ډیر د تړتکو ډیر سخت دی ډیر سخت دی دا هغه نه یو مسافر بچي خپل داجی لا چې کم پیسې راوړي غلې نه پیسې چلاړم دا داجی بس مرته نږدې و خو دې رستا سو پجون کې برکت واچی دی پکې حالې زلې وکړې نو هغه تلې ساګانې واپس رالې او دا کاغذي په خپل خپو درې ده اریان بچ خدای پاک دا درې درې نیم لک روپۍ خولاړې دا بکیږي سر دا ډېر ګران کار یو بیا پیسې د کمی دا تړتکو پیسې وي دا هغه تکلیفونو د ازمیختونو پیسې وي جی نو دا عامې پیسې نه جی په دې پیسو کې چې ته ډېره جدایي پرتی ډېرې تړتکې پرتی وي ډېره سویلی پکې پرتی دا عام پیسې نه په دغه پیسو کې که چېرې دغه پیسو ته تاسو ورکړئ چې دا پیسې د موږ سره خبرې وکړي دا پیسې به هم تاسو ته ووایي چې آه مسافره ستا خو هره سا یو امتحان و بهرحال ډېر تمهید کې نه ځم دا پیسې ته دوی ووالې دوی سره خبرې ترې کوم څنګه وروره خیر جی تاسو خیر طبیعت دې ښه دی الحمدلله ایس ایچ او صاحب خبر مو ته دا ګڼ کپان دي یو دا ګڼ کپان دي نو دا نوم زما ډېر بدی شي دا په تاسو باندې دا شی لګېدلې دی نو دا تا را ته ووایه چې دی سیس کې د کړې نه یاره جی دیس ایز لغو مونږ نه یو او نم داسې لګه نور کر کړلی مونږ جی تلو په دغه ورځ باندې د دمګړی لا دا اشتیپانې ورته ویا دم له تلو وا مونږ دا مشر بوتلو دم لا واپس سیم چې کله کولا دا بابا جی راو فتو رس پلو پنځه ته اشاره وکړه اشاره چوکړه جی زمونږ مرګي اوخه جوګړ د جی دی ناسو سلام جی ترول تویر خپل سکا او جی دراوخه جو بابا په کوم چې کو دی ته بابا پاغه دې کوشو جی دا بابا له پیسې تک زمونږ مرګي واغسته او جی او کوشو جی او بس مونږ لاړو جی روانو او جی دا بابا دا پیسې چوالي دا جی زمونږ مرګري کم مرګري دا امامت دا داسا سمرګري او جی کاوندې دې بس اوس کډا وړل جی خو لگا مخ کی کاوندې و لگا تاسو ته پته چې دې پیسې واغسته او جی زمونږ ته ویل چې مار پیسې واغسته نو تاسو ته بیا سوې
بس مونږ جی روانو بس پرور باندې سیدا اغه مونږ ته روستو لکه پتو لګی جی او جی بس مونږ بیا راو لکه بابا څه کار روزګار ته جی بس پله منډه کارم کوم جی پروتو او چنچی منجی چلو مکه او جی مطلب تاسو کوم اخضر خالی تاسو پک اثر علی بس جی چراچنو هغه بس بیا تاسو د سره لیکنه پاسې خبرې چې نو یاره جی بده خو مونږ لګه داسې برغنیت نه راو باسل و نه برغنیت باندې مونږ خپل لکه سوچ چې مونږ دی را کارو کوم مونږ اوس شرمې کو خو جی مونږ بوتره دم لا په خپل لګور دی بیمار یم دیم لګه دې دم لم جی بوتل واغ دم دې ما ته معلوم جی او جی دې څه کار پیدا کړ د جی مخ کې دا شی بکو خو دا شی بکو دا جی بنې بیر خو جی تو بکړې وا او جی لکه کله جم په کوسه کې وجی هغه خبر دې جی د کومه او باقی خدای علم دې تاسو پیدا په خپل مو کې جی تاسو په خپل خبرو کې دا ما د خپل دغه وینا دی جی ته څنګه ورو سبا ویل غواړي وای کنه شکر وای کنه بس کې د سو یو په تا خبر رسل جی نو له خبر روزګار کې چې زم چین چې چلو مو سبا په وخت ویلې کنه نه جی دا گاډې باندې فوټو کار کو څه خبره او جوړه خبره ډېر زیات وای وای کنه شب نو ستنه شم جی د مخکم شنو ورداتونه وغيرها کړی دي کنه نه شي پر هم بيسل ملا والد ته تونه ولیدل او جی تاسو د کاکاجی ته ونوي چیرې دا خو ور ډېرې پیسې دي د بابا نه مو واله نو تاسو دته بجرګ نه شو چې دا شی وته واپس سنجي بس تاسو خاموشي تاسو شرط دروړې خبرې نه جی بالکل تاسو دا اوس تر غلطي دې ته پته دې ټول مرهم جی تاسو ویډیو کانه کتل دي تاسو دا خاموشي سونه خراب کړې ته ته وویل چې دا څه کې دماغ دې خراب دې کاکا جی دا څه کې غرکم دا پیسې ولې واپس کړ او هغه ته وګوره بابا ته خود درې دوم نه دی ها بالکل جی بس اول موږ پته نه و پاګه ټایم باندې سر ټایم چا اکا خبر شو بیا د پیسې ور منډه کول نه او جی بس بده جی خپل نادیمان او ته خبر کړی جی موږ غیله پس بیا لګلاړو نادیمان پیسې لوکړه یې مشه تیرنګ کو پایګه مخه جی ور دې تیر شو ویل کو ته وی او جی بابا تاسو خبر وینو د ته بم ویلو کړ نو ته خو جی موږ ویل خو لکه بابا بیا روس تر راغله ورځ بک جی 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 ولې دم لتلی او بل به دم کوي د بابا نه دم ویستو خپل دمونو په ذکر زده کنه د ګوردی مریضان دا یو بین الازلای گروپ ته دی پر ښو کې دا کار کوي د سې دنیا ریپورتس په مختلف تانو کې بوي دا خو دی وس مثال خبرې لبزان لسه روخ مخ جوړی کنه دي هم دغه رکشه د رکشه په ان شاء الله دی موږ ګودام کې ودرولې دا دغه د رکشه ډرایور دی دا ور سره ناست دی په یو سیټ کې دوان دی راجو ښه بابا څنګه چې ډی سپی سی خبره تاسو ته وکړه نو بس دغه دم لتی خو بل به دم کولو د پاره بس خیر دی جی صاحب اوس په خبرو کې دیم دی کار کړي کاکا جی اوس خو جی ما سره مرګري شو ها جی دې نمخ کې سره مرګري وکړي جی جو راک نیولې شو نیو جی کار ما به دارالو دارا سره مرګري وبس دا کار مو کو بس دې کار کې سره دوی شریک نه شم ویلې او جی او جی شریک په دې کار کې سره مرګري جی او چې خدای له جواب ورکوم جی بس دام کړي جی او بس پدې کې গ্রেফতার شو چې چو سه بونی وو بس او د دې سره سلا و چې دا شی بک بس جی د دوی سلا پدې و چې مرګري و راسک ته خبرو چې تا دا شی وکړو جی دی او نو دروغ سلا ویم جی محمد پولیس مې لاو دا پولیس یې غسته دا سونه سونه سو ته مېرو مار په غاړه جی چې سو پیسې درې لک سلوې زر 500 سونه په یې سره واغشت چې شي دا کې د جی د کې چې سکی دا نو غو واغښت او جی مرګ لږی به منګه بدل وای کنه قربان شم سولې سجی خپل خپل سم غسته تاسو نه غسته د مرګ وای تاسو نه واغښت خپل خپل سم سرجی د غجی پاتره کتلې مې کله ویره پیسې او جی او جی او جی اسی موږ له ام بي زو جی بي زوال وی مون پکې نیو دم له تو سوی مون پکې خپلې سوا غشت یا خدای پاک ها راک له کومه سي دلدار کړی او جی بالکل راک له تا خو ګوره تر تا کو پیسې واپس کولې مولې او جی بس جی واپس پیسې خو جی واپس بیا ملو شو لگا ورم غل تماشا روان جی او جی پیسې خو روپې په روپې جی ملو شو بابا ته اې دمو چې څه خبره کینو لگا دغه پیسې پورا به بالکل تاسو سر مرګرګې نو ما وتا دوی خبر وکړه دا کیس پاین کو سره مو کو لګی جی او جی تاسو د سر مرګری شو بس په موکو جی کنه لازم بس مرګری ورته به وای شه دم پکې واغشت او جی بالکل راکړې یم ګناګار نه تم لدرا نو جی بس مو خدا کیس تو بس استغفار تو بس استغفار یو کاکا جی خبره تکومه چې چا سب د دې راډاکا او شو کدا سیدا کنه لکه خان چې د کړی د ملنګ نه پیسې والی لکه خان چې د کلی د ملنګ نشو کوکی هغه سره سیدی یاره حقا کاجی تاسو نه کوم چې دی
ڈیسیز کې کوم مدیر آسی وزیر د پیر زلو دی سی بونی ولو او بس دغه شی مغشتو او بس غیر څه کور کو بس خو خبر امدا کسب کو خو امنه رکلی مخ کې جګل کارو ګیر کاری می کول دی خو دی پخوانه دی دغه نه نه جی پخوانه می ګیر کاری می کول واړو وا بلس لونه می دی او بس دا پیسې دی څنګه ولې دا چل مل دی څنګه دا چل می جی د یو سړی سج تکړه بس ایسے چھو سے وہ دا وی دا پاور نہیں چل رہا ہے مجھے بس خو تفتیش کو د تر سے دلی خودی بم چا پی جند بالکل جی ما ہوتا اس تو وچ دا من پریوایتی طریقہ بانی ٹریس اوٹ کڑی دی او بل سر دادا چ دا پیسے د کاکا پ کمس کی نہیں دی ول د بنین نی وستی دی اچھا سنگ ڈی ایس پی سے مخ کی وچ رو چا جے درا لہ کڑی د چ جی خو گولو ٹائم کی کاکا خپل کار کو چل لے درزی تا جی پیسے بس جی چل نہ بغیر خونی کیگی جی جی چل نہ بغیر نہ کیگی جی دا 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 سے پ کڑے جی دروغ سلو د شپې تو شی بس د مر کی منگا سیم بس کڑے م نه نه خدای دې ممر کا نه کڑے م دې سر کا ممر کا شه جو سے ڈی ایس پی سے کڑے م دې تا تافو کی بس اوس بس او چې دې نه وزو ان شاء الله تعالی زماره صدا وعده دې سي چو سي افسان او دې ډي سي سي افسان دوی سم چې جمعات کې به 10 چار ادم کم په قران به تلاش کړم چې سلور میشتل وزم او به سره ورس به خورم دا وریزم او تاسو به قران وخورم چې زنه د دې نه پښته وزنه دا کار کوم نه دا سه کارو کا د خپل پروګرام په وساتت باندې دا سومره جیب کو تر چې دي کنه ریټولو تنسیاتو کوي ولې لکه مونږه د دې علاقه کې چې دینو مطلب دا د قسمه قسم غریبانان خلق شته چې هغه خپل جدینو مطلب دا دی بيزه خرڅ کی خپل غوا خرڅ کی او د اغي په کور کې چې نو مطلب دا دی اغي ته ال تکي کم حالت شاګردان دي دار ته شاګردان مې نشته زبر دي ټول خلکو دی چې دا غلط کار مکووي خپل مونږ او دس کوي د دین هیڅ نه جوړيږي چې پردیشل کور وران کې ستاپ یو کور نه باندې کاکا جی دا تاسو چل چانیز د کړو دا چل جی رپیکه چاچو چارڅه د کمر شوی ری جی هغه وبات شوی او باقی جو بده ټول خلکو ته وی تاسو د حکومت چې دا چل موسیقي پسونه وخت سونه وخت دا چل از د کو دا دغه د دې جی د شرم په د خو چې چا دغه دا مجبوری او خرچ وسنه رشي به دا چل چل دی جی سړی باندې ورزی دا چې پیسې وسنه وبچی نار نوري بچی نار نوری نو بده مجبورې نه جی دا د رفیقی د 400 دی ها جی عثمان دی امر دی جی نا غن کپو جی ها جی غن کپو امر دی پاشو جی نو چې چا کور کی مجبوری او کور کی رزق نه کنا او د رفیقی غن کپ ته چا خل الله دی وبخي چیر د نه بچل زده بچی جاړي اب جی دی مردان تراته ها جی سونه وخت شوی شي مر شي بس ډیر وخت وشي جی مانه دی د استادای په درجه کې دی دی د استادای په درجه کې دی د بیا سونه وخت شي کاکا جی د دې نه مخکې سونه وردات تاسو کړی دي مونږ جیب مخکې خدا پیاله زل مې راشي ګیر نه ګیر خوش وي خو سونه جیبونه به مو علي جیبونه مده و جیر درې نیم لکه درې لکه د دې نه مخکې نو مخکې جید د دې وادي یعنی مخکې به مونږ نیولې دا خان شته تفتیش کې کاکا مو ته وایي ابو پټ ته ټیک ته صحیح مخکې دای شي چوسه به ډی سپی سی به مخکې که مخکې مواله نو نیولې به یوسف جان سی براغلې به سیب تاسو براغلې مونږ له ریډیو کړي ستاسو پیله ملاقاتې ستاسو ریډیو غانې مې ډېرې کتري زار قسم ریډیو غانې مې تاسو خپه شم کاکا جی ته ته دوم رخه سړې او دوم ر پختون سړې هر قسم خلکو ته دین نصیحتونه کړي مونږ ته دین نصیحتو کو الله او نبی دې زمونږه خود پال باندې رحم وکي والله دې دې نو ساتي نور او خدای دې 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 نو ساتي خدای دې تباہ او برباد کی خدا کار دې را باندې خدای دې امين سم امين خدای دې دوزخ ته بوتلې کی خدا دې الله دې دوزخ ته نه بوزي کاکا الله دې دوزخ ته نه بوزي کلی والا ما خشه لکه کاجی خبر دې وره بالکل سچ په خپل هم په مرګ باندې سمستو مان شو دا پیسې دې دې غریبې دې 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 تړتکو دي دې والله کته سم سب سم په نشه جوړول بالکل کې پردیشل کورونه کې خپل په یو باد نه کې دا ګوره کاجی دې کنه د بسونه مو د ګوره سپینګیر شو دا نه تاسو کو وای تا په کیسه جوړ کړل زه یلبم جی دا خځه او دا ریل دی وو ری لب وو چې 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 بس ک جمعه ګټ کې کینا چنچی چلوا ایک عزت قدر دیکھا نیم پیسی دی ایک سکون دے ٹک تک لیوا جی بالکل استاد خبر کھول تا کہ رسے کمی بس چیز ما بس چل دے مست مین جی بالکل بلا سو خو روغ جم خو موجود خو روغ جم جی بیا بتر بابا پیسے خوری انسان چو شرمی گنا بس بیا دا ٹائم نہ گورو بدا یو تین دکتے او جی او زان تلا رخ پلے بالکل وے وے وڑی دسشتہ
Why? داستخ په منتیا نه دا به انشاء الله تاسو میخه دا دا ته د نن ژوندې ښه صحیح شو ډیر ډیر مننه ډی سپی سپ لیاقت سپ تاسو هم نمیر خان تاسو هم ما یو ځل مخکې ویلي یو ځل بیا د خبرې تکرار کوم ستاسو کار صرف دا نه چې اتکړی وته واچو بس چې جیل ته لاړ شي یقینا چې دا هلکان جیل ته ځي دا سپین روبه ځي تاسو به هم خفه کیږئ ٹھیک شي کنه هغه د اصلاح یو شی چې کوم تاسو کو دا ډېره غټه خبره ده چې د دوی اصلاح وشي ورځي دینن جاړي کنه یې شو چې د ده اصلاح کیږي دا اوس د دن نه دکې جنگ روان دی د ده ضمیر ژوندې دی بس ان شاء الله لذیذ دی به بیا دې سیز له نه راځي تاله په دې اوښ کوم بار کې درکو ښه بابا قدر منو بس یو خبر نیو بابا سره کوم به خبرونه سر تر رسیږي بابا سنگه خیر مې او ولارد دی امدا کسانو او دا بالکل دا کسان بالکل دا کسان او دا پیسې دنه پکې دی دلی بابا مانو خو دی کم دی بابا ها او دغه نور مو سره مرګري دی یو چنجي چروله دغه یو دی بابا نه هغه سر ته ناست و دی بابا سره ناست او دی او دا پیسې ستاده دی بنین کې وی چلو جی چې دا پیسې ما له وړ کې رولې غلې دې کچې عمر کې سده نوم کچې ما ته پلار پیسې نه ضرورې غلې سرور نشتې موږ له پیسې نه ورالې غلې لزر دول زر دا به رولې غلې یې به تاسو له زو پیسې ضرورې کوم تاسو دا که کور روان پروت دی زه دیا مکوم چې زه غونډې ضرورې کوم چې را ویلې غلې ما ته وی ما مې قبلې ترې ما یې ګر دی یې پلار ځان له په 500 روپۍ رې ښکاو کا دا د ما وراره دی یې به دې ځان سره بوځي یا به مور ځان سره بوځي ښه خبره کړې وه صحیح وکړه چې هغه کار مې کړی نه به دا په تکلیف کې راتله نه به زه راتله ټیک ته کار خو ما وی چې 500 روپۍ زه خرج کولی نه شم ما ښځې ته یې ما ته خو د ډنډ نه راډکی زه به پیاده لاړ شم دا پیسې به 50 روپۍ واپس کور ته راوړم ما دا کاسر بچت پوشي بچت پوشي بس ما پیسې را واغستې او د دې سړک نه دغه سړک ته وړې یو موټر تېر شو مردان غاړې ته یوه رشکه تېره شوه دی ورپسې رالو زما خوا کې رشکه ودروله شاته سیټ خالي و دا دې مخامخ زه دروغ نه وایم چې د مرګ په جنجال کې خدای دې په ما چرې دروغ نه وایي ما ورته مې لګو زه شاته سیټ خالي دې سیټ کې کینم دې لګ را ته وایي وی بابا مخ کې راځي موږ د زنانه مخ کې ناشتي نو ما ورته لګو دې مخ کې زنانه کوم دي زه ته مخ کې راځه نو زه مجبور شوم ځان سره دې بابا دې داسې کو ای زه سره خوا کې کیناست بیا دا شکه ته تاسو داسې کوله دا دې داسې کوله ما ته بابا ځان کلک شبې څنګه کوله داسې داسې جی ما ته بابا ځان کلک پرې نو دي نو ما مخ کې تا ډنډه داسې ونیول نه هغه هو ډیر زور باندې نو او جی بنین ما د خځې چولو جی ما زما باندې چر چر نه چولې خځره له بنین خو یې جی بده بنین کې به واځي نه بنین لویو نو وسنه ده نه هو ټول برسي دي دي بيماري ضرور نه مې زه پاک خبره کوم هغه باندې ما واجو او دا پیسې په کې کې خوري نه چې ما ډان ډاون نه جيب زما د بدن نه اخو شو بعد بابا لاس پر باندې بیا بابا ما دي زل نه بیا زه ما ورته لکه ما په شتاب کې خپل کې کوس کې کالو خان شتاب کې دې د شتاب نه دور اورم دا سړک لا نږدې دی دا پخا ګول نه دا لانیز دی دا دې دې ته ولم چې کې بیا بنی ادم نو نه بیا غوس وګونه بیا یو وړ کې وړاندې یار سین جی او چې خبر شوی چې بابا پیسې نشته نو بیا ما زغه مو کار نه کوم او بالکل قسم په خدای کوم ځان پم بس ما وړنی چوي
بل یو لیک او دی ارسینو ما له بچی راشه ارشکی والا لرو ای بابا ما سره تین نشته می ورکه تیلا چون هغه تیل واچولو هغه زه په منډو چلو هلو نو خو دی هیڅ پته نه لګی بیا به ما له چې څه موټر به راته نه به راته لس کاری دی یو ته تکلیف او د خفګان ما زه مانې مې بوج راغی بیا هغه واپس راوسم بابا ته خرابې زه تابې کور ته دا تانې ته ما لکه تانې ته مې مه بیایه مینا بابا ته په دې نه پوهېږي دلته دې تانې ته راوسم دې سره مې رپورټ ولیکو او هغه ولیکي بیا خپل کور ته میرزا صاحب بدوي وی دې کور ته ورته وی دې ټیک نه دی بس کور دې بوتلم کینه بابا کینه دا بس مبارک شه ستاسو پیسې او جی او کار وکا جی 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 قسم په خدای دې کرا سره دوایې علاج پیسې نشته لري پنځه زره شپږ زره روپۍ زما په میاشت کې دوایې لګ اسلام آباد ته زم راځم چې دا سه بان ته زه وایې چې مالا پیسې راکې جی آو دا کار را لې چې وکا نسبی سے وہ صحیح دس صحیح دس وہ حق ہے انشاءاللہ ٹھیک ڈیرا ڈیرا شکریہ ڈیرا ڈیرا مننا دا تر تک یو تکلیف پدیم کتلی یو تابم کتلی کا کجی تابم کتلی لا کشتا پشن سپین رو بھی دیکھا مکہ ودا پر دے پیسی دی یو دا سڑی نشی خپلولے دا سڑی نشی خپلولے بہرحال دا خبرونه می سر ترسی نور تم ہیت خون کینا ار ستا سو ورے دل حلال پیسی دی سڑی تا ہم رسی خدای رستا سو پجن کے برکت کی چې تاسو دا کومه دعا وګټله کنه جی دا به مرخو حق ته ترسلی پوری وتا وسره ان شاء الله لذیز دا تکلیف ته او درد او ازمیخت ته دا یو تیندک ته او بسې توبه چې بیا پکې را نشي ته سپین روبه تعالی خدای پاک درجه درکړه دا دانه دا سپینواله دا سړی چې 17 18 گریډ تلړ شنو دا وختي سپین شي ته ډایرک 22 گریډ ته تلې حقا کاجی چې سپین ټوپه هم در نصیب شوی دا نو ته د 22 گریڈ افسر ښا یعنی ته په هغه منزل کې تو بہو با سعودی سیستہ بیا را نشه ښا صحیح ده جی ډیر ډیر مهرباني قدر مونږ د خبرونه سر ته رسی او دغه دعا کوم چې خدای پاک ته مونږ له داسې نیتونه را نکی چې مونږ ویره دا دوه پیسې د سره دی ما سره ولې نشتا دا بچا سره ټول سٹاک دی جی بنگلې مغه سره دی خانی مر سره مغه سره دا چې تاسو په نصیب کې وی ان شاء الله تاسو له به در کی دا چا مره مکټ کوي دا چا جیب هم موخی چې الله یې درکې د له بډیر سره درکې رب ذل جلال دې مو ددا شیخ پیمانتی او تکلیف نو ساتي چې سپینګری شي او د جیل په تمبو سر شي و یا رب ذل جلاله ددا سی وخت نه می ساتي امين.